है कि 2.9 किलोमीटर वाटर वही ज़्यादा यूँ से معلمی اسلامی امارت پخور دننه ټول اقوام او افغانان سره متحد کړل. په افغانستان کې په تیرو درې کالو کې د اختلاف کرل شوي تخمونه وچ او له منځه تللي دي. په تیرو دریو کالو کې اسلامی امارت د دوحي تړون رعایت کړ. له افغانستان څخه هیڅ چاته ضرر نه دی متوجه شوی او په راتلونکي کې هم ډاډ ورکوو چې له افغانستان له خاورې څخه به هیڅ چاته ضرر پیښ نشي. موږ که د دې نعمت شکر ادا کوي بیا یې د قدر هلته راته معلومیږي چې موږ مزید حالاتو ته سوچ وکوي چې په کومو تکلیفو په کومو دردونو باندې دغه ازادي موږ ومیندله. د هغې تکلیفو ته په کتو بیا د دې ازادۍ نعمت چې دی موږ ته رامعلومیږي. او دا د افغانستان لپاره یو غټ ویاړ دی چې هغه اشغالګر چې هغه دلته راغلی وه چې هغه امریکا جمع نور هیوادونه چې مجموعه ناټو ده هغوی دلته اشغال راوړی وو او افغانستان یې اشغال کړی وو.
نو د اسد په صدرويشتمه باندې درې کاله وړاندې په همدې ورځ باندې افغانستان فتح شو، نو په همدې خاطر باندې د افغانستان لپاره د ازادۍ ورځ ده او خلک دغه ورځ لمانځي. یو اشاریه اوه کیلومتره واټن وهي دا د یو سیز